كيف خان بس توبة منا توبة منا قربان بس بلوكات سوكو خيه بس بيا كيف ميم نشتا ها ني بس بلاك كما ني مالا پا نظر من رازي سايزه کلم کې موږ کوم ځان لا سي دماغ نن نماز غوړو بي کوم نو قربان دا خدا سوشل میډیا ته چروز نه دا بیا ټول خبره برداشت کې سبا کې نا یو کس خونه دیما من با یوی سبا با بلی بلو رز با بلی ار سڑی با دم که در کیا سی بیسا خوری با خپلا سکی با خپلا که با خپلا او تکلیب پی خلکو تی پتا نشتا چه ولی من خوز خور بچا کم کارو نساتو یا نم چا تووی چه تا داس چل که نم چا تووی تا غٹه نم چا تووی تا وچه بس خپلا زندگی دا هر چا چه سوکی سنگ تیری پرنس علیکم السلام اوکے قربان نن دوباره سر بیا نه پلی کوم بس دې ریکوست کوي زه کوړته نه کوم زه په دې باندې څه کوم په خپل ریکوست یو کې چې زه اکسپ کوم نو بیا دغه خبرې کوي په زول پزو اوکے ارمان جان مننه قربان اوکے ګډ نایټ اشپاک خان سے چلیں شیمانہ دا میں زائد سر گیم لگو لے انہوں میں گٹل تدری گیمونا نو چھ گیم میں بند کو نو اخوائی پزل پزل خبر شورو کڑی دادا سے دو دادا سے دو دادا سے دو نالکہ گیم دے او بیلو نو خبر تو سے ضرورت تے پٹان دا خبر نا دا ماں دا پتا رہ دا خوادت تی خوزو خوادت نیم دا دے پزل خبرو کنا زه خو نوی نوی راوتې یم لایف دا زه خو بمانې بد لګي داسې خبرې یا دا خو ګیم دا خو د اصل د پند پاره مطلب اسې سړی راشي وخاندي یا مطلب انجوی وکړي واپس ځي بس خبره ختمه دونه پرسنل خو پکې څوک نه ځي که نه ما دا پریانه ګیمونه خو مې ته وګټل که نه ګیمونه مې ته وګټل دا بلا شي نا اوس یې بلاک کوم قربان بېغمه شه اوس په دې سات یې بلاک کوم چې څنګه ګیم بند کړم که نه نو ته ما راښکله هغې سره م څوک کوي نه مڼه دې خو هنګ پسې ریکوست ډولي څوک هم سره ګیم نه کوي پټان مننه قربان تھینک یو قربان خیر دے مانا سو خبر نشتا حمدان خان وعلیکم السلام دا خبر ده یمونه مې وګټل بس دا بلا شی ده دا مې چې لا بیللي اوس خو مې ژړل شپه کولی خاندي بس قربان نور ریکویسٹ مکو یار بس تے
بس انا وقت دي سيدة بندوم قربان کور کې ناست يم کنه شکر الحمدلله خپل کور کې لاله چلوم خپلو خپل کور کې ناست يم ګل مننه قربان سړی خو په عزت ناست خو چې بې عزت سړی راشي ولا نو هغه بیا هغه د ځان سره هغه هم بې عزته کي پوه شوې نو خلک څنګه وي خو سره کېنی ښه بهوي چې خراب سره کېنی خراب به دونه سپکه خوله ده که نه دی ځای ده دونه سپکه خوله را ده نه وخته خو راباندې نه دی خو وختي نه ناست یم کم سه کم دوو ګنټو نه ناست یم دا خدای چې بیللې مې نه دی کو بیللې مې بیا به زاید قربانو زه ستا دا کنځلې اورم دا ته چې ما پسې کمې کنځلې کې که نه ما دا هر څه ښکاري تا به زه سره اوچت کوم سو ستا نه زه سرمه نه اړوم صبر وکړه اوس خو ستا راڅخه شکل رکشه تا ته ما ووي ته ما پسې کنځل کې نه چې ګیم نشي وین کولې څله بیا راځي چې ګیم نشي ګټلې څله بیا راځي بیا مه راځه که نه د زور به نه د چا د ښځې د زور نه یو بیا دا خبرې کېله مه راځه ما پسې اوس شړپ کورالې ګورې ښه ما پسې را نه شي زه ستا دا ټولې کنځلې اورم دا ته چې ما پسې کې ته تم خیال دی که نه وي ما کوم دې کنځلې کړې تا له ثبوت در کوم صبر وکړه ښه دله لګ ریکارډینګ وکې بیا ما ته لګ را سند کې د تزو خې ما پوښ دي ما بس دا سونه خبرې کې سونه په زول بکواسته کو زاید ګوره ښه چې ګیم نشي ګټلې بیا مر از ما خوالا شکر الحمدلله درې ګیمونه مې د نوین کړلو نن مننه قربان ټینګ یو سو مچ قربان ټول ته مننه زاید ته زما دې ګوتو لنه راځي سه بچي ته زما دې ګوتو لنه راځي ته لږ اوچت کړ ته لږ ریکویسټ وکړه ماته ماته لږ ریکویسټ وکړه تو زاید ماته لږ ریکویسټ وکړه تو ماته ریکویسټ وکړه چې پتا خو زه لږ داړه یخ کما بڑوا کنزل سره په زول کې بڑوا رسخه شکل دینی ولې ته سړی وې تا سره بچا کې مونږ کولو پلیت انسانا پلیت انسانا اس کا خله دی نیواله دا بدرنگا سونا بے غیرت انسان دی یار سونا پزول بکواس کوي اخوا زید خدای نه بیا گیر کنو لاله په ګوتو راکتا ته پنیشمنت بیا خیمه تا باندې بیا ز پنیشمنت کوم صبر وکا خوشې چې پنیشمنت خلک څنګه کوي می غیرت انسان اس پی خو سوګو چتای يم نس زه تا ته کنزل کوم کنه کنجر بچی تا ته کنزل کوم راشه زما سوکا ارمانه پزول بکواس مکو غوره خدا غا زاید غوره پزول کنزل مکو خا گیم نشی گټلی بیا مر ازما خواله رن ڈبل ٹیپ کے قربان السلام علیکم
دماغ خراب کی مانا زه قسم دی دی خلکو سره ما ټول وی مرزا لایف خو زما گیم بته وګټه بیا بجاړي نو چې گیم ته وګټه بیا جاړي کنه جاړي بیا سله بیا سله راځي بیا مرزا کنه ما ته پته ده مانا بس خوب پٹان مننه قربان تھینک یو سو مچ بس د زید نه د لګې من کو دا د غټ کار خو یار ستر کې دراله اوچته کړه قربان مننه ډېر ډېر مننه او دا سوک